السلام عليكم، زي مستاذ سرور تاسو ملګری اسف. دا یو لیټ راغلی وو، اوس خو ما چونکې سلام پکې دا وګورئ تاسو کتی شئ، خو ما وی چې تاسو سره دا ویډیو شیر کوم. دی باندې دا پینل داسې لګېدلی دی، د دې خپل دلته حکومت دی ځای کې دی ځای کې دی ځای کې دی ځای کې او دی ځای دی ځای کې په طریقه لږ لږ پلین پچکس نری پچکس وړوکې پلین ورو منډلو داسې تاو شو. دا په دې طریقه ما دا وبیښ کړم، بیا سیریز بورډ کې دا ما ولګولو او یو نوسې مې راوښتو، بټن مې آن کا، اوس خو بنده ده. هغه ټایم ما بټن آن کا، یو یو بلف دی طریقې سره دی طریقې سره دی طریقې سره دغه شان دا بلفونه ما چک کړ، چونکې دی کې یو دا یو بلف دی، دا یو دا سوځېدلی وو، شارټ شوی وو. که دا زه اوس ولګوم نو تاسو به لا به ښکاره شي چې دی کې رڼا بېدي نشته دي. نور وګورئ، ما ولګولو خو دی کې دی یو کې نشته دي. دا بلف بیا ما کاویه راوویسته او کاویه باندې ما په دغه ځای باندې ټانکه ولګوله، لکه دا تاسو لپاره پویولو لپاره دا کاویه ټانکه ما بیا ولګوله. دا پکېښې شو او دې له لږ په لاندې دبه وکړو، ده نو انشاءالله دا به صحیح شي. نو دا اوس دې بل شو او دا لایټ روان شو. دا تاسو کتی شئ، اوس یو ښایسته بهترین لایټ دی، ډیکوریشن هم دی، رڼا هم ده او مزیدار لایټ دی. چونکې دا لوکل کپ نه دی نو دا واټ په دې لیکلي نه دي چې دونه واټ دا بلف دی، خو زما اندازې مطابق کم از کم 35 واټ دا بلف دی. نو افسوس کوم چې مخکې مې جوړه کړی دی، ما سره انتظام برابر لا نه دی. نو دې د وجې نه ما چې کوم دی نو وروستو ذهن راغو چې دې نه یو ویډیو جوړه کړو. نو زما ملګرو ما خو کار کړی و، خو بیا مې وی چې تاسو سره زه دا ویډیو شیر کړم چې تاسو وګورئ چې دا دې طریقې سره جوړیږي. خو بهر حال تاسو چې قلم پلیټ ته وګورئ، لکه فرض کیا دا یو ایل ای ډي ده، دې پلیټ له موکته نو ای کې بیا چې کومه توره شوي، لکه مثال کې تور پر زه بله روانم، نو ای کې به تاسو ته پته لګي چې دا توره شوې ده. دیګې دا یو پلیټ دا چې کوم دی، سوري، دا بلف دا دی له وګورئ، دیګې به تاسو له تور غونې دا ښکاري، نری غونې تور داغي. دغه بلفونه لومبی شارټ کوي او چک کوي. نور انشاءالله مخکې چې کوم بلفونه راځي هغه زه جوړوم، وسری وسری به تاسو له خیمه. دې دپاره زما چینل سبسکرایب کوي، دا ویډیو نورو ملګرو سره شیر کوي او دا ګنټۍ کم نشان چې دی نو هغې معنی کلیک وکړي چې تاسو له زما هر ویډیو ټولو نه مخکې تاسو له در رسي. او تاسو بلکې ما نه پکې څه غلطي کیږي، دا ویډیو کیدای شي زما نه ماهران خلک هم ګوري، نو مهرباني وکړي ما له په کمنټس کې غلطیانې ووایي. ډېره ډېره مننه، الله مخاطب وباسه.